قصدي اشغال دي وسهم د چاله خو د امریکایانو لخوا دا کورونا پرنګ د چت په بیت الله کې دعاګانې وکړي چې امریکای له شکست ورکړي کته امریکای له شکست ورک دا ګرځو دا د وای چې له د افغانستان نه وشړل نه نو وطن دل چې څې وی هغه پتا او ستا په کاګانو منلی دا بکای دا بکای دا بوی دا بری کړي خیر بدی نه تا نه لستی ستا ملک نه هم چې وتا ستا ملک ته هدایت کړي دي برتانی دا بکی کی دا بنی کی په دې ملک بدا سے حکمرانی او داسي بنی تخوصم دا برٹش خلاف ہوگا